ليس عليك هداهم نست پرتا باندې هدایت ولكن الله يهدي من يشاء لیکن الله هدایت کی چاته وغواړي وما تنفقوا من خير اور تاسو چې کوم خپل بهتر مال خرچوي فلانفسکم اغستاسو د ځانو د پاره دی وما تنفقون الا ابتغاء وجه الله اور تاسو مالونه نه خرچوي مگر د الله د رضا د پاره وما تنفقوا من خير چې کوم هم بهتر مال خرچوي يوفى اليكم الله پورا بدله درکې وانتم لا تظلمون اور پر تاسو باندې یو ظلم بنه کیږي دا د سورۃ البقره آیت نمبر 202 دی د آیت مبارکه کې خالق کائنات دوی خبرې ارشاد یو خبره ده په شروع اسلام کې نبی علی السلام چې کوم طریقه چې دا غیر مسلم ته صدقه نور کوله هغه ډېر بد حالات کې هم ول نو په هغه کې الله رب العزت نن درته فرمایي چې ستاسو صدقات په وجه د دې هدایت نصیب بدلای هدایت د الله مرزي د ستاسو په لاس کې نه دی نه د صحابه په لاس کې دی هدایت د الله په لاس کې دی نن سبا څومره خلک غواړي چې زما بچي پر سم لار ولاړ شي هر سړی غواړي زما بچي قرآن حافظ هر سړی غواړي زما بچي د سهار لمونځ کوي هر بچي سړی غواړي زما بچي نیک او صالح وي څوک ورغولې څومره پیسې خرچي ګاډیان او راخي موبایلان او راخي بنگله د دنیا نوکریان هر څه کوي لیکن چې الله نظام بدل سو دا غزوی د پلار قاتل دا غزوی د پلار په گریبان کې لاس اچي دا غزوی د پلار حیا او بے عزتی ته ورسېدلې ځکه چې د الله رب العزت په لاس کې هدایت دی د پلار په لاس کې خو هدایت نشته چې پورا قوم پر ولا کې چې الله هدایت نور کې اسما دي پر رب قسم کوي یو بچي هم پر سم لار ولاړ سي هدایت د الله په لاس کې دی او زموږ کو الحمدلله عقیده ډیره صفا ده د نبی په لاس کې هم هدایت نشته د هدایت منشأ او اختیار د الله په لاس کې دی طریقه به رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه په لاس کې ابو بکر عمر عثمان او علي صحابه چې څومره دي په دې په لاس کې هدایت نشته هدایت د خالق کائنات په لاس کې دی دویمه خبره ده خرچ کی مال نن څو آیاتونه پرسو تقریبا 6 آیاتونه خو پرسو الله رب العزت متوجه دي مسلمانانو سره مال خرچ کی څومره خرچ کی په 100 روپے کې 2 روپے خرچ کا په لک کې 200 خرچ کا چې سود په وس راځي خرچ کا لیکن لاس دروما دا نظام الله رب العزت چلی دا رقم لیکن نتیجه په دنیا کې مغواړه ته پیسې د الله په لار کې خرچ کا او ته ګوره چې به الله رب العزت دې ته موږ ورځما پیسې چیرې ولګې دي باز خلکو تحقیق کې دي مولوی صاحب ته پیسې ورکې مولوی صاحب پیسې ګوره څکه فلانکی ته پیسې ورکې ګوره پیسې څکه تا غ پرېږده ستا نیت صفو تا د الله د رضا لپاره مال خرج کړی دی اوس پرېږده بس هغه خدای سره پرېږده مولا او خدای سره پرېږده غریب او خدای سره پرېږده یتیم او خدای سره پرېږده مسکین او خدای سره پرېږده بس تا چې تا د الله په دین کې پیسې ولګول تا و محتاج او مسکین او غریب ته پیسې ورکې بیا پرېږده هغه خپل خدای ستا نیت صفاو تخپل پر بدله واخه وانتم لا تظلمون یو ظلم پر تا باندې نه کیږي ظلم مطلب دلته کمی ده چې څومره دې خرچ کړي دي ډبل درکې فله 10 امثالها د وی په بدله لسر کوي دي یضاعف لمن یشاء الله ډبلې هر شی الله ډبلې تخالد الله په لار کې مال خرج کا الله رب العزت به ته لار څنګه درکې په قبر کې دې روڼا څنګه پیدا کړي په آخرت کې پولیس رات څنګه درته آسان کړي د جنت څنګه بلا خانه ته درکې خو ته همت وکړه الله په لار کې مال خرج کا نه احسان نه تکلیف نشکار کېدل صرف لله فی الله د الله د لپاره مال خرچول دغه